بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د جاوا لیکچر نمبر 5 دی. فانچ درا به شو اوپن وکو نت بینز. نت بینز مونږ اوپن کو. نو پریوس لیکچر کې الریډي مونږه ویریبل ډسکس کړو. نو ویریبل خو ډېر زیات ټایم غواړي او ډېر په ډیټیل سره ډسکشن غواړي. خو امید ده چې تاسو په بوک کتلې سی پلس پلس د جاوا تاسو به د اغینز د کړی وي. نو نن به مونږ کو انپوټ او آوټپوټ. انپوټ او آوټپوټ خو مونږ په ډاس میتھډ باندې هم کولای شو. لکه څنګه به چې موږ په سی پلس پلس کې لایبرري راکال کوله دلته کې لکه موږ به لیکو چې هیش انکلود او آیوستریم ډاټ اچ موږ داسې په سی پلس پلس کې لیکله که نه. نو دغه شانته کې دلته کې هم یو لایبرري ده چې هغه زه راکال کوم او هغه لایبرري څه ده؟ هغه دا ده. زه دلته کې لیکم چې امپورټ import مو ولیکو. اوس ته ولیکم بس جاوا ایکس ډاټ سوینګ بیا بس ولیکم ډاټ به ولیکم او ولیکم چې جے آپشن پین په خپل وداسه ده چې میکانل په اند کې سکو ورکو. دا یو لایبرري ده چې دا موږ سکله راکال کړه. اوس دا لایبرري پرس پس نه لیکم څه داسې لیکم چې دا جے آپشن پین ته څه کم داسې لرکم او دلته کې زه سټریک ولګوم داسې سیمیکالن. نو دا چې زموږ سره په جاوا سوینګ کې دننه څومره لایبرریزم دي هغه ټول څه شو راکال شو. ټیک ده که نه؟ پرس مله څه ولیکل چې جے آپشن پین. دا موږ څه کړه جے آپشن پین چې کومه سوینګ کوم لایبرري وه هغه مونږه راکال کړه. نو که فرض که دا مونږ ونه لیکو نو څه چل به وشي؟ که فرض که دا مونږ ونه لیکو نو زمونږ سره پروګرام چې مونږ لاندې څومره کوډینګ هم کوو هغه به څه وي؟ ایرر به وي، غلط به وي، ټیک به نه وي. فرض که د دې ځای کې لیکم چې جے آپشن پین یا میسج ډسپلی کوم جے آپشن پین او څه لیکم ډاټ شو میسج هلته کې لاندې په خپله راځم ښه چې مونږ کله ایم ولیکو داسې که نه او ESSAGE ډاټ شو میسج او ولیکم چې ډایلاګ DIALOG ډایلاګ. اوس څه کمه داسې بریکټ سټارټ کم او کلوز کم او په منځ کې څه ولیکم یو کې ولیکم چې نل بیا کاما او ډبل کوټس کې ولیکم چې هاو آر یو یا میسج ډسپلی کوو چې هاو آر یو. ټیک شو که نه؟ دلته کې آخر کې څه ورکوم؟ سیمیکالن ورکوم. ټیک ده؟ دلته کې مونږ ته دا څه راکوي؟ دا دی ایرر راکوي. ولې؟ دا لایبرري راکال شوي نه ده. کومه لایبرري؟ جے آپشن پین والا. دا چې موږ راکال کوو یا داسې وکړو چې مخکې دغه ځای کې موږ لایبرري الریډي ولیکو یا دلته کې څه کړو دې ځای نه راکال کړو نو څنګه چل به وکړو؟ دلته مونږ ته ایرر ښیي دا دی که نه چې کین ناټ فایند سمبل. څه به وکړو؟ داسې لیفټ کلیک په دې واخلو او را به شو ایډ امپورټ فار جاوا سوینګ. دغه لایبرري به څه شي داسې راکال به شي. دلته کې وګورئ دا دی لایبرري څه شوه دا راکال شوه که نه؟ ټیک ده. خو که موږ داسې ولیکو چې الریډي د مخکې نه دا لیکلي وي ټیک ده د لایبرري موږ د مخکې نه صحیح راکال کړي او زه اوس څه لیکم؟ زه به اوس ولیکم چې جے او پی TION جے آپشن پین او ډاټ. نو په خپله به څه شي دلته کې راشي لاندې که تاسو دلته کې وګورئ شو میسج. هلته ډېر شی دی شته ښه زه څه دغه کوم میسج ډسپلی کوم. شو میسج ډایلاګ. ټیک ده که نه؟ دا ما داسې انټر کړه صحیح ده. نو دوی یو څه راواغستو یوې اټومیټیکلی نل راواغست. دا ټیک ده دا به لرګو ښه ټیک شو.
ها دلته ارګس نو پر ارګس کې څه ورکوم زه میسج ډسپلی کوم په ډبل کوټس کې به زه ولیکم چې هاو ار یو دا اوس مونږ ته څه وکړي دا به اوس مونږ ته کې په ډاس میتھډ باندې هم میسج راکړي چې هاو ار یو او ګرافیکلی به هم راکړي چې هاو ار یو پرس که زه پروګرام راځم او رن کوم چې کوي هاو ار یو دا یې راکو کنه اوس که زه کله په دې اوکې باندې داسې کلیک کم دلته کې تاسو لاندې وګورئ دلته کې به هم راکړي چې رای نه کوم چې څه وجه ده ځکه دلته کې موږ ته دا شو نه کړو چې موږ دلته کې آوټ کړی نه دی ښه دلته کې زه لیکم چې system dot out dot print ln او څه شي سو پرس که زه لیکم دلته کې چې how are you ټیک شو که نه دلته یې بس داسې دا مو لیکل نو څه په ډاس میتھډ باندې هم وښایي او ګرافیکلی به هم وښایي ټیک ده که موږ دا رن کړو داسې how are you ټیک شو که نه که موږ داسې دا اوکې کول ته به څه راشي how are you ټیک ده که نه پوه شوئ ښه اوس دلته کې زموږ سره دا بای ډیفالټ 2 ارګومنټس واغستل یو به زموږ سره عام طور پر سوي نل وي او دویم به هغه چې موږ کوم میسج ډسپلی کوو نو کم چې زموږ سره نل دی دا به انشاءالله موږ وروسته ډسکس کوو چې کله موږ جې پریمز ته لاړ شو ټیک ده خو اوس تاسو سب دومره وپېژنئ چې دا به زموږ سره سوي jfn ډاټ شو میسج ډایلاګ دا مونږ ته یو ګرافیکلی یو میسج ډسپلی کوي شو کوي ټیک ده په دې کې به 2 ارګومنټس یو به سوي نل وي او بل چې کوم میسج وي هغه به وي ټیک ده څه مسله نشته که نه ښه نو اوس دا چې زموږ سره کوم ده زموږ سره لایبرري ده ټیک شو نه بلټ ان لایبرري زموږ سره ده صحیح ده که نه په دې کې زموږ سره کوم دی که نه دا سری د پیکیجز دي صحیح ده که نه که زه دلته کې ولیکم چې import او java x او dot دا ټول زموږ څه دي پیکیجز دي صحیح شو نه ټیک شو نن به دا پیکیج لږ نور په ډیټیل سره ډسکس کوو وګورئ دا چلو شي که نه دا جاوا چې کوم دی زموږ سره څه شي دی مین پیکیج دی څنګه چې زموږ سره دا یو پیکیج دی دا همداسې یو مین پیکیج دی دا سوین چې کوم دی په دې کې بل یو پیکیج دی دننه په دې کې پیکیج دی صحیح شو نه او جے آپشن پین چې زموږ سره کوم دی زموږ سره کلاس دی څنګه چې زموږ سره دا یو کلاس دی دغه شانته کې دا هم زموږ سره څه دی یو کلاس دی که موږ داسې وکړو که نه چې داسې کنټرول پلس لیفټ کلیک دا هم نه ځي موږ سره مخکې کوډینګ ته دغه شانته دا زموږ سره هم نشي ځکه چې دا زموږ سره یو پیکیج دی فولډر دی او که په دې باندې داسې موږ کنټرول پلس لیفټ کلیک دا به زموږ سره راشي د کوډینګ ته د هغې لپاره دا کوډینګ شوی دی ښایي دا وګورئ ټیک شو تاسو به وایئ چې دا څنګه جوړ شوی دی د دې لپاره دا کوډینګ شوی دی ټیک ده دا باقاعده زموږ سره ځکه نه ځي چې دا زموږ څه شي دی دا زموږ سره یو پیکیج دی او دا باقي زموږ سره کلاس دی ځکه دی دلته راغی ټیک ده که نه داسې صحیح شوه ګورئ ورته که داسې زه وکړم که نه چې دا زه داسې دلته کې راشم جاوا سکرپټ دلته کې پرېږدم نو جاوا زموږ سره یو مین پیکیج دی که نه په دې کې دننه دا بیا ډېر شی پیکیج دی فرض کړه ماته دا یو څه کو راکال کو داسې په دې باندې کلیک کو په دې کې دا ډېر شی څه دي بیا کلاسز دي ټیک ده که نه که فرض کړه دې کې ما دا یو داسې راواغستو انټر مې کړو داسې ټیک شو سیمیکالن داسې ولګوه ټیک ده که نه دا زموږ سره څه دي پیکیجز دي په پیکیج کې به څه وي کلاس وي او اوس که ته ووایې که نه چې زه ټول کلاسز څه کوم په یو ځل باندې څه کومه راکال کومه نو څنګه چل به وکړو هلته به زه ولیکم چې جاوا ایکس ډاټ سوینګ به ولیکو هلته به څه ولیکو سټریک او سیمیکولن ټیک شو که نه دا ټول کلاسز څه شو په یو ځل راکال شو او که ته وایې چې نه زما صرف جے آپشن پین پکار دی بیا به څه ولیکو هلته کې جے آپشن پین به بیا ولیکو داسې زه لیکم چې جے آپشن فین بس داسې ولیکه بیا ښه دې باندې پوه شوې که نه نو اوس به داسې وکړو دا به زه لرې کړم او پرون موږ څه ویلی وو نن به موږ کې دغه ووایو د ابجیکټ ډیټا ټایپ نو ابجیکټ ډیټا ټایپ فرض کړو زه لیکم چې سټرینګ
string او سلی کما name دا مې څه چل وکړو دا name زموږ څه شو دا variable شو نو چلو شو variable declaration مې وکړو ښه variable مې څه کو declare کو فرض که زه اوس لاندې لیکم چې د name د variable ته څه کوم value وراچوم ټیک ده د variable کې یو value دا ورته وراچوم زه فرض که لیکم چې name is equal to j option pen j option pen اوس چل وکم ډاټ شو انپوټ لایبرری بس کو کال کو شو انپوټ شو انپوټ ډایلاګ ټیک شو دا ورسې کلیک کو په خبره بل تراشي نو موږ دلته کې څه کوو شو انپوټ ډایلاګ شو کنه دلته کې زه میسج ډسپلی کوم چې ماته څه وکړي هغه میسج ماته ووایي انپوټ د یوزر نه وغواړي د یوزر نه انپوټ وغواړي نو زه نیم لري کوم ختمو او د یوزر نه ما څه وغواړي value وغواړي پرس کله ته ځلې کوم چې let us know your sweet name ټیک شو پرس کا ماده میسج تاسو کو ولیکو د یوزر نه به واخلي دا ټیک شو کنه د یوزر نه به ویلیو اخلي سبا اخلي let us know your sweet name نو او بس چل وکي زه اوس ته کلیک کوم چې j option pen dot show message dialog ٹھیک ده نو show message dialog داسې وکړو ټیک ده کنه کنټرول او سپیس وه یا کنټرول پلس انټر وه ټیک ده نه په خپله راضي بیا دا څه چل په انډراید سټوډیو کې هم شته هغه هم ډېر زبردست هغه شانتي کېږي نو ځکه موږ دې لپاره نیټ بینز یوز کوو ټیک ده نو اونلی ارګومنټ زموږ څه دی نل دی که نه په دویم کې به زه څه ولیکم فرض که زه لیکم چې های ټیک شو په دې کې ما څه ولیکو های ولیکو خو زه اوس ویم چې د دې سټرینګ سره د دې های سره زه دا کم د یوزر نه چې کومه ویلیو اخلي یا کوم څه چې موږ ته ډسپلی کېږي چې دا څه شي دا ورسره یو ځای شي نو څه به کوو کنکټینیشن به کوو ښه کنکټینیشن ټیک ده که ستاسو خیال یې په سی پلس پلس کې موږ دا شیز یوز کوو ټیک ده که نه دلته کې موږ څه یوز کوو کنکټینیشن او کنکټینیشن څنګه کوو د پلس د اپریټر دا لګوو ښه دا سمبل دا لګوو زه څه ولیکم نیم ټیک شو که نه پروګرام څه کوو رن کوو داسې let us know your sweet name زه لیکم چې یاسر علي انټر کا های یاسر علي ټیک شو اوس مینس کې سپیس پکار دی مونږ ته نو که تاسو خیال د های او یاسر علي سره شو بالکل سیم نږدې را نو څنګه چل به وکړو دا به اوکې کوم دلته به راشو دین کې به څه ورکوم سپیس ورکو های نه دی رایټ سایډ ته به څه ورکو سپیس ورکو نو اوس پروګرام څه کورن کو راسي سوي let us know your sweet name زه لیکم چې یاسر علي اوکې های یاسر علي نه سپیس راغلی دلته پوه شوې که نه څه مسله خو دې کې نشته که نه سمپل خبرې دي ښه ځان ته دا یوه خبره یاد وساتئ او ذهن کې کېږدئ چې جاوا چې کوم ده که نه زموږ سره کیس سنسټیو ده ښه سټریکټلی کیس سنسټیو ده مطلب دا که فرض که زموږ سره دا جې سره دا او په دې کې سره کیپیټل دی که نه که دا سمال ولیکم دا سره ایرر دی ټیک ده کار به نه کوي دا جې اپشن وس دا نه پېژني دا څه شیز دی دې ځای کې ته که موږ راشو دلته کې هم دا نه پېژني ښه نو دې وجې دا سره کیس سنسټیو ده چې څنګه وي هغه شان به لیکو چې کوم ځای کې کیپیټل پکار وي کیپیټل به لیکو چې کوم ځای کې سمال پکار وي سمال به لیکو ښه نو دا اوس څه شیز شو دا ګرافیکلی میتھډ شو اوس داسې کوو چې په ډاس میتھډ سره کوو ټیک ده یوزر نه ډیټا اخلو په څه شي سره ډاس میتھډ سره نو داسې به وکړو چې دلته کې سټرینګ نیم لایبرری ټیک ده sorry declaration ټیک دی د ویریبل زه به ولیکم چې system dot out front ln system dot out dot front ln ټیک شو دلته به زه ولیکم چې let us know your sweet name ټیک شو دلته کې ما دا څه ولیکل دا څه مې ولیکل اوس څه لیکم سکینر
SCANNER scanner is equal to scanner SC is equal to new scanner بغټو لیکو SCANNER scanner او هلته کې به ولیکو چې سیسټم system ډاټ نه ان د کنه د یوزر نه اخلو کنه دلته به څه ولیکو ان به ولیکو ټیک شو او ان کې به سیمیکالن داسې ولګو ټیک شو نو اوس دلته کې مونږ ته ایرر راکوي که ستاسو خیالي نو دا سکینر زموږ سره دا یوه لایبرري ده که مونږ دلته کې راشو داسې وایي ایډ امپورټ فار جاوا ډاټ یوټل ډاټ سکینر دا سکینر زموږ سره یوه لایبرري ده او دا چېرته کې ده ګورئ که مونږ په دې باندې کلیک کول ته زموږ دا یوه لایبرري څه شوه راکال شوه ټیک ده که نه دا سکینر وی لایبرري ده په څه کې ده په یوټل کې ده ټیک شوله که نه دا یو کلاس دی ټیک ده ښه نو اوس به څه ولیکو اوس به داسې کوم زه لیکم چې نیم is equal to SC dot next نو څه کېږو next line دا next line څه چلو کې که نه چې دا زموږ سره د یوزر نه سټرینګ واخلي او next لاړ شي ټیک ده دلته به څه پروګرام به رن کوم وی let us know your sweet name فرض که ما څه ورکوم سوري واپس رن کوي واپس رن کو څه وایي چې let us know your sweet name څه ته یم چې یاسر علي ټیک شو how are you لږ داسې ځان ته بره کوي یا لږ داسې غټ کوي داسې تاسې ونیسئ هلته یې غټ کړئ ټیک شو که نه let us know your sweet name یاسر علي how are you د یاسر علي how are you زه څه کومه یو ځای کوم نو څنګه دلته کې رالم فرض کړم نو څه چل به وکړو را به شو هلته کې به ولیکو زه دلته فرض کړه لیکم چې څه به وکړم دلته کې زه لیکم چې ډبل کوټس کې هاي او زه دلته څه لیکم پلس چې څه چل وکړم دواړه څه کړم را یوځای کړم که نه کنکټینیشن وکړم ټیک ده نو څه چل به وکړم دلته به ولیکم چې نیم دلته کې به هم پلس داسې ولیکم ټیک شو دلته کې ډبل کوټس پکار دی چې ایرر ختم شي ټیک ده واپس د پروګرام څه کوو رن کوو د ځان ته لږ غټ شان کوي داسې ټیک ده څه وایي چې let us know your sweet name بولته یم چې یاسر علي انټر مې کوو نو څه وایي چې هاي یاسر علي how are you خو ستاسو خیال سپیس یې مینس کې نشته نو داسې چل به وکړو که نه چې هلته کې به راشو دې ځای کې به داسې سپیس ورکړو او دلته کې به داسې په دې ځای کې ورکړو او دلته کې بلکې دې ځای کې وي داسې هم داسې زوم ولګو ټیک ده واپس به څه کړو دا رن به کوم زه لیکم چې یاسر علي څه وایي هاي یاسر علي how are you ټیک شو نو نن مونږ داس میتھډ هم ووایو او ګرافیکلی میتھډ دا مو هم ووایو نو امید ده چې تاسو پوه شوي یئ خو ټرای پې وکئ او ټایم زیات اخلي خو کم ټایم کې دا نه کېږي نو په دې باندې تاسو خفه نه شئ نن پورې همدومره کافي ده د الله په امان